نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد بسم الله الرحمن الرحیم. نننې نشست نمبر اولنې زمونږ د روجې باره کې دی چې الله رب العزت قرآن مجید کې وایي یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. ای ایمان والا په تاسو دا روجې فرض شوي دي څنګه چې مخکې ستاسو نه خلکو هغې د باندې فرض وي ستاسو غوندې متقین جوړ شي. روجه د دې حکم نبی صلی الله علیه وسلم چې کله مکه مکرمه کې 14 کاله خپل محنت وکړو د هغې نه وروسته چې بیا مدینه شریف ته رالی نو دلته مانځه حکم رالی بیا دویم د زکات حکم رالی دریم ورپسې بیا د روجې حکم رالی. روجه دا په چا باندې فرض ده؟ روجه مسلمان باندې فرض ده اور هغه مسلمان چې هغه کې عقل وي یعنی عاقل وي. دریم بالغ. د دریو کسانو باندې دا روجه فرض ده. ټولو نه مخکې روجې نیت کول دا ډیر ضروری دي. یعنی انسان سبا روجه دی نو ماښام نه د نیت کول دا ضروری دي. یا دغه رنګ چې پښمنۍ کوي هغه وخت کې د نیت وکړي دام ضروری دي. نیت دا د زړه د ارادې نوم دی چې زړه کې انسان دا اراده راولي چې زه روجه ږدم نو بس د دا نیت وشو. روجې ډیر زیات فضایل دي الله رب العزت بیان کړي دي او نبی صلی الله علیه وسلم احادیث کې دي. ټول نه غټ اجر ثواب دا دی الله رب العزت ویلي چې انسان چې کوم روجه ږدي نو قیامت پر ورځ به د دې اجر او ثواب به زه په خپله ورکوم دی انسان له فرشتو ته نه دی حواله کړی. روجه څه ته ویل شي؟ صبح صادق سار د مانځه شروع کېدلو نه وخت نه مخکې چې کوم وخت دی هغې د صبح صادق ویل شي. هغه وخت نه لیکه د ماښام مر ډوبېدلو پورې خوړلو نه څکلو نه اور نفسانی خواهشاتو نه ودرېدلو نه دې ته روجه ویل شي. دغه رنګې که کوم انسان نیت ونکړو او هغه هسې خوړلو څکلو نه ودرېدو ماښامه پورې نو د دې انسان روجه ونه شوله ځکه چې نیت پکې کول دا ډېر ضروري دي. بیا سار کې دا پښمنۍ کول دا مسنون دي. نبی صلی الله علیه وسلم حدیث مبارک دی چې زمونږ او یهود و نصاره کې همدا فرق دی چې مونږ پښمنۍ کوو هغې د پښمنۍ نه کوي. او دغه رنګې ماخوستن کې 20 رکعاته تراویح کول دا مسنون دي سنت مؤکده دي. قرآن پکې مکمل انسان واري دا مسنون دي او تراویح 20 رکعاته کول دا مسنون دي. بلا عذر تراویح پرېښودل دا صحیح نه دي جایز نه دي. حاکم انسان ته څه عذر شو هغې بنا باندې پرېښودل څه حرج نه دی. که هغه انسان طاقت لري اور عذر ختم شو او تراویح شوی نو چې هغه دې راشي نو پښمنۍ مخکې پورې که هغه په ځان له تراویح کوي هم کولی شي هغې کې هم هېڅ حرج نه دی. اور دغه رنګې بعض موږ خلک دا غلطي کوي چې سار پښمنۍ وخت بیل دی اور سار د مانځه وخت بیل دی. پښمنۍ وخت چې ختم شي نو سار د مانځه وخت شروع شي اذان چې کېږي هغه د مونځ وخت شروع شوی نو دې دغه سار کې پښمنۍ چې دی هغه د سار مانځه نه 10 منټه 15 منټه مخکې بندول دا ډېر ضروري دی. نو راتلون انشاءالله نشستونه به دې باره کې بیان کېږي چې کوم شیانو باندې روجه ماتېږي او په کومو باندې نه ماتېږي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.